نچ ہر سڑے ولی و پیغمبر دے. ما صابرین اللہ تعالی را پکڑو زمو صبر دے مہربان شی. بیبی زوبی شی بیما من دوڑے رگو اچھے زخو بیمار ہے ما ما سنے دی پکڑی زم چدا لگاوڑا ما تپارا من کیے نلوی چرتا پاسی موری ما خطا تا سہار نویلیو جتنا جوڑے آرامو کا خور دو روٹا ہے گوستا نما بھی چانا والا روڑا ما اٹھے خمازا سرا راوڑی دا موری والا بانو باتو کا معمولی خبر موری اولاد واڑی دی ورزی دا پارا سخت ہے کہ مور پلار پکار رہے خدا رہتے ہوئے اتروڑے نوبت خان پلاس نہ کھا دا او دو بانو پلاس دا چکر سے دے بچے دن نہ سکالا مہ کے دن پکور بانے اور لگے دلو آباد چلو گٹھی آگے قسمت خبر دی تھوڑے نہیں بچے اللہ ماشا
باندې راشي.
هلکان څه چل دی؟ جیلر صاحب غوښتې. ها ها، ډېره ښه ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو ما ته آواز کړی؟ مبارک دې شه، نن ستا د جیل نه د آزادۍ ورځ ده، او ما ته یقین ده ته چې جیل نه بهر لاړ شې نو دا غلط کارونه به پرېږدې او د شرافت ژوند تېرولو کوشش به کوې. صاحبا، ما خو دومره موده خو په جیل کښې تېره کړه، دا خو څه وخت زه بهر ځم بیا به پته لګي چې زما ژوند څنګه تېرېږي. ښه صاحبا، ډېره ډېره مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاله پس نوبت خان د جیل نه بهر راووتو. د خپلې خور بانو په تلاش کې سروالی بروالی کلی ته لاړو، ولې په کور یې د خزان سپېره بادونه رالوتي وو. او دومره هم څوک نه وو چې چا ډاډګیره نه ورکړی وې. نوبت خان ستړی ستومانه په بر سر او سیرې ګریوان د بانو په غم کې خفه درګیر پروت وو. ګیډې عمر مړکولو دپاره د مزدورۍ په تکل روان شو، ولې دې ناترسه خلکو ورباندې مزدوري هم پیرزو نه شوه. بس نور خو تسې نه شو ویلی،
خدای دې دا ګول مول دا غوړ منځ رونه چې کندي کړه دواړه پینچر کی آمین. خبردار دے با کہ لالا رات ہوئے رستہ چن غولم اور سزما چن غلا تو استاد امینے لوالے دا خیر دے کته په لالا باندې خبر کین کوردو کې بیا ته پای جان ویم نو پای جان جی تا له شرم نه درځي چې په خور باندې نیت خرابې او پنجې په خخه بې شرمه پنجی دې سره خوله ما وه دې سره خوله په توغا نشته زه چې ځو دې نو پنجا به شو خلي شه تا دې سټه تم لا دا خبر وشي اول خو دا اې غن سترګې سمې ته مال په تا خوله کې چې ته ما ته ګوره کو پای جان تا نه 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 خوله دې په واکه کګورې وسخ کبابا نو په ګیره به څه کې چې لامبونه ورځي کله کله اوچه سره داسې لوانده مسځي او غلی جبخه داسې کوي خان لږه سړه وکړه د ګرمې سره به دې خوله وسي نو نہ پک کرے
خیراتا دے حد ترورا سی دے جو اس پر پلہ کتا چک لگے خبردار چی دیان تا قدم کے نہ دے سنگا بنے دم کاکا جی دے ٹول جیداد کے زتا سرا پورا پورا حق دار بکواس بن کا تا دخ پلی سی جیداد پر نشو تماشو دورا مڑا کو اس تا دے جیداد بانے کا صرف زمان اس دے بابا نو بیا دے باب ہم زمان چن غلدہ ذکر کہ پہوڑ گوالی کے تا دا غیر کوئی دن ماں سرا کرے گا دے شر وقت ایک کا جانگیرہ دے باب تا ہم یا نو فرسن غلدہ میں چکے دے تو رکھر دانا بنا کاکا جی دا ہو سا دے آسا کا تا دا سے ایک لار بدمنا بچیا ولی ولیا تا دا نبی اور از دلی جدا خوراک میں سمخی دا ہو دیکھ دا گناوا خدا را تمایا جتر کمی ہم پتے روگی ساتھی زمان دا صبر جام سر دا سر ڈک شوی دے تلک صبر ہوگا زبستا دا سی بندو بسو کم دا سی بندو بسو کم جتا ہجران دا توری تیاری بڑے پرانا کے بدلی سی پرانا کے بورا گنا گل ہوا تا تا خوب پتا دا جی ماں اپنا نیم خانی اوپدی بازار کی دورہ کرے دا او دا باتی نیما با ہم دا خیر دیر زر توے بلے کہتے جانی بے بے گئے نو گورے او لکہ دا اڑی مارے اس پہ نتا وے کارکن گلاوا سماز دا شمیم دیتن لیوانا دے او سماز دالی جی ساوے دا رارے انتظار کی سبر کوا سبر کچیا میوہ خوالن لدی پکارو شیتا تی بودی درشی پورے لگیا ہے بیا گلے گا بلہوا کپکے گا ماں دا وخلا دا حقی ہوندے رکم قبول کا خا ازدہ لگا ورزما اور شامتی دا ہوئے ماں چھتا سنا چیرہ ہوئے آہ ورزا ورزا لوٹو نے دیر خوخ دی زور شو سور نشو نور دا نوٹو نے ستا فسر کے بات ہے ورزا چھتا ماں ہوتے رکھو پٹاخی شروع کی اور دا جی رکھیں دا سی لگ لگ اور پوٹے پوٹے پا مکیز مکیز دان لگ دا سی اوہ خوزہی رو خوزہی دا زیبا خوش آری دا ماں خوش آری دا سب وہ خوخہ بھی ماں رکھ چوک ہے وہ دے دوری لبیا خوگو دوستانو مشرانو جنٹل مینانو اور لیڈیانو اس پر ساس بخدمت کی زمان خوک دوست کم چیز ملک سے وفادار اور تابدار نوکرم دے اکرم خان غمگین یعنی غمجن استاس با مخ کی دخ بلو خیالات اظہارو میرا بانی سبا کا وقت شر خان تاکا گیرہ وکر وانا بس سبا رکھانا بیو کل غزل مال پرم تیارے خواہ بس تاکا بیو کاتا غزل نیولی کم غمجن دے بودی وقت راہے چی دوز دخ بلو غم دا بڑا پلی رنگین میں فید کی نکدہ ہمین چاگیر وقت پورا کے دنیا بڑھنا
تیار دے سیر سے
خدرا دوں کے واسطہ ہس پتہ نہ لگے دنیا نہ را سکتا آوازار ہوں دیکھکاری دنیا نہ نہ جو خود اخپل جنم آوازار ہے تقدیر ماں سے داست بے وفائیوں کا سیٹ ہے جا ساما تو سیرے اخکاری تیرے تو پخپل مٹھوں کی طاقت پیدا کا لگ ہمت چکا تقدیر بتا سر پخپل وفاؤں کی خدا سوری تیرے برے پراج بدلی شی بولے جنر سوا آج سرے جٹم مسلمان دے مطلب مطلب میں دار ہے تو دے بدماشان دو مشر نہ زف بے موس بے مو کو رہا گلے ماں دیو مشر سو دی مشر دیر ظالم او دا شیطان بچے دے ارہ میں اس طرح رہا کلن گوڑی تو سو کم کلن؟ ہاں تفے کرمہ کا وصیر صاحب نن نفس پر دیو تانہ کلن نہ آگلے کلن بنا آگلے مجبور شو نو آد اچھا خبرہ کہ سڑے تنگ شی نو پا جنگ شی او کم لاسون چی با دا خلق و سلام تو چتی دا آغا لاسون دا خلق و گریبان تو رسی دا
پولیس ډېره سخته به نه ده. منم سر، زه به تاسو لاینده د شکایت موقع نه درکوم. یاد ساته، موږ یوازې د قانون محافظ نه یو، بلکې دې علاقه کې د هر اوسېدونکي امیر او غریب حفاظت کول زموږ فرض دي. سر، څنګه تاسو غواړئ چې موقع کې بسېږي؟ ویری ګډ، تمام تانه څه امید اخر حکومت موږ د تنخواه ده. موږ ته پکار دی چې خپل کار په ایمانداری وکړو او د ملک نه د رشوت قتلونو او د نور بلیک میلنګ خاتمه وکړو. دربار کی راو را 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 راو رسیتم اے زما زمین اے تم بم داتا کے اون دیسے کپڑے بھی زم لگ گیا ہیں اوہ اے جانے منا پدی خیستا خیستا لازم سا دا جانے خون نکی جی تین کے زما درو وینزا دا رما خفی وینزا دا رما پوزا وینزا تا خوب زن شالا تارا تا تختا بوینزم تختا دا توی ما خود اسرا چیتو کی کولی دا سرا سرا ٹوکے کے اور مندر لگورا کیسی مارکیٹ شیر پا پلس سونا دا موتی چور جوڑا نہیں روڑے رہا دے تو موتی چور زرم دے چور چور اور دا کپڑے بس ضرور جنجالی تو زمان سنگا خیال ساتے وہی امدل تک خودو پانچا شما زبستا خیال نہ ساتم نو بستا لا خیال ساتی نو کرد جانگیر خانم او خدمت ساتو ما راتا خونه ملاوی گی پتا تورا کون تو خود زمان تا سر گلی کنا او زستا باورا او سنگا چی باورا پا گلونو برینگی اون تا کشان دیزا پتا برینگم خا زوز بدن لاشم جنگی خان چر برا پسرا نشی آسان دا جنگیز خان او دا علاکو خان دا نفل لگی اس ما دا اجازت سی اجازت خود در تا دی که بلو رز رازی نمال زن سر سراورا تالا سراورم زالیم تالا خودو پورا بارا جنجالی دے ہر وقت را پسی لگی دلی جنجالی جنجالی پتا پسی لگی دلی دے مطلب دا دے کہ جنجالی زمان پا امانت کیم کتے وال شروع کے زمان داغو کل میں رو باسم او داغے نے بزر کیسا دے جوڑے کم داغو کو نے کپڑے نہ لکھا روڑی دی داغو مال مور را وڑی دی تا مور درو مور ایک نگورا تا ما پی جنے حضرتا پی جنم ما تا خوبا تا رسستا سو پکور کے سیر اڑم نشتا ما تا خور وقت جنجالی وی که تاوز خان لزار وکر که تا تخلاصه شی ها؟ ما لزار راکا؟ وی نو جنجالی تا سبا درا ما که خدا مخینا دیر زهر پراتی دی مطلب داره چی زمان دی بڑا که داشی و بوتی غنتی تقار غنتی چیگی داگو ما تا ندا حنار کرین سپیشل هنکانگی او جاپانی گره روڑی دا پتو فکی او باقی پاتی شو جنجالی نو جنجالی بازا پدا سی جنجال اختا کن بخیر بخیر جنگی خانا وی کنا نند سنگا لارا غلطا کا تاسو زارو سرمی و دیر ضروری کارو ذکر در آدم جنگی خانا کارونا دا چا سر تر سوری دی بریر چا ضرور خوشانا کو بیر وقت تیشی بلکل رشتی آدھا پیرا رم خوشالول پکار دی زکر چی پاتی دنیا آنگا پاتی دنیا آنگا چی تن تکور پکی نئی نو سر دی اخری دا چی چون نو بیا مونگ دا سچان کم خرچ دا خر نا کمی نو خود دا پریکولوی تو بلکل رشتی آدھا پیزو زینت ہے تو خپل کار شروع گا جنگی خان زمون دیر زور یاد ہے اور زور یار زن کرے دی پھر جی خپل زرو خوشا لگی سارے آرام اور سارے تماشے دیر خوند Thank you.
ډېر خندا خو نو توره ډنګر خانه څه خبره ده؟ خبره دا ده اشنا چې سفر خان زما سره دی او زه هغه طرف په جایداد کښې پوره پوره ستا یې. بله خبره دا ده چې ته هغه لور زما جنغله ده. بس ما ته د هغه په نیت کښې ګربره ښکاري. نو بیا ته څه غواړې جنګیر خانه؟ دا غواړم چې زما د لارې دغه سغی همېشه مې دپاره لرې شي. بس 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 ته فکر مه کوه، ستا کار به ډېر زر شي انشاءالله. ښه چې تاسو دواړه د حیاتو خان او د سنګرکل نه کم نو، خو بیا هم پکې لا سختې وویل نجنو پنچر به شو. تو غم مه کوه پنچر خان بچیا، دا کار زمونږ دی اور زمونږ سټر یم اوبه نه غواړي، خو زمونږ لاس ګرم پکار دی. د پیسو بالکل فکر مه کوه جنګیر خان، جرن د چا حد نه وي. دا لاس به زه ډېر سر ګرم کړم او زما دا کار کېدل پکار دي. پاک صورت خان سری کار کئی. زاکرم خانم د ملک جعفر ملازم یم او د دې ځمکې محافظ یم. محافظ محافظ خانه، دا دنده چې ده که نه دا دی چالیاس نه کوي. پیمانې دا دنده ته کتی شم کتی ولې مې شي؟ تا ځان سره کړه، زمونږ نښه به در سره وي اور زمون نامے پیو لکھا. ہاں ہاں وہی نا ساسو نامے کو واپس ضرور لکھما. دا خانان نخ زما سرا پکار دا کی دیشی دا ڈنڈا بیا ہم ساسو پکار راشی. سلام علیکم. خانانو تاسو به اوس د تشریف دا ټوکری لږ ډنګ نه راوړئ. دا د څه مداری توب وکړو خان؟ دا مداری توب نه دی خان، نور څه دی خان. دا مې ستاسو دپاره ځمکه تنګه کړه، ولې چې تاسو اوږده لکیره ویستلې وه او ما ستاسو دپاره غونډه کرښه ویسته. اوس که په تاسو کښې غیرت وي نو د دې غونډې لکیرې نه به بهر ته وځئ. دومره اوچو دې خبرې مه کوه، دلته نه چې دا ډنډه ستا په دونه سره شي. د تېغ په سوري چې کوم واړلوي شوي خانانو هغه د کولو هم هېڅ پروا نه کوي، او تاسو د ډنډې خبره کوئ. خو یاد ساتئ چې همېشه د سر د پاسه سر وي. Thank you.
خدمت را ذمہ دار مور وی او د خپل مور حفاظت هر یو اولاد کولی شي. داس مکبل نصیب نشي مرستاب او داس کړی به یو ورځ زر کړاوي کي دا سره به زه بیا کورم تر څو پورې چې زما بدن کښې د وینې یوه قطره هم باقي وي نو په دې ځمکه بره نه تاسو بیا هېڅ کره قدم کېنږدئ او ستاسو د واپسۍ پورې به ستاسو دا امانت زما سره پروت وي. غلي شئ مخکې شئ. پکې بچي ډېر مې داسې کتلي دي یو ته هم صحیح تا به ډېر لوی احسان وکړ زه به ستا ته ټول عمر یم. اوه ملک صاحب احسان خبرې کوې نوکر هم کله په مالک باندې احسان کوي دا خو زما فرض و. هم بچی نن نه پس ته خپل ځان نوکر ونه ګڼې. زه ته نه لاړم ډېر مې وسته ځه یا ته چا یادونه کوې د شاکرم خان هم جنا او غم د ډډې د لاندې La la la.
یادونه دي او قسم د چا یادونه دي او مسمنه راغلې دنیا ته په نورو کښې مړه ده خپل ډېر مختار کوو کړو دا پایسې به وایي او خپل ځان صفا او سوتره کړي او خیر خپلې به راشي د ناشتې په خون پوه شي دا دې هم ښه وې والله ستا دې هم خوند و یادونه خو داسې وو جہانگیر خان سر تار مانو پل بلکھ پورا کی بلکھ دار کوئی کا دشمن خسته ځوانه را لکونه قربان ګل هوا آفرین آفرین چې د ګاره نه کړې د پلار مانې ودانې بیا دا څه په ننګ خانې موټو د زمانه کښې والله چې ستا غوندې بورډالي خان مې لري ځکه غوندې سره خپل دا خپلې او ښایسته ځواني مې تبا کړه دا نږدې شه د زرګي سره چې د نظر تنګه در باندې ماته کړم پرېږده ته ملا ډېره ترخه جینه جی تو جیسے سر سخا چلی رہے آؤ سب فکر مکہ و جہانگیر خانہ داد گلاب ہوتا ہے وہ صاف دے گی یہ پائے پائے کی گی ہو ہو تو مطلب گل ہوا مطلب میں داد ہے کہ پورا جو لکھ روپے بدی لگے جو لکھ روپے آؤ ماں دستا را تو دا منظور دا گل ہوا خود بطر اجازہ سوال کیا ہوگی خیری ڈیر خاص
ستا په سترګو کښې خو زه ښکارم. ستا په سترګو کښې زه ښکارم. غلطي ده بابا. زما په سترګو کښې هم ته غلې هم په تا باندې خو زما دوسې سمنداسه. الله خدایه پاکه، ډېر زر ما ته دې جایداد مالک جوړ کړي. یقین ہو کے
ما د ټول غلطو کارونو نه توبه ویستلی ده. توبه کول آسان دي خو ګناه پرېښول ډېر ګران دي. کاجي ما چېرې هم ګناه نه ده کړې. تاسو یقین وکړئ زه بالکل بې ګناه یم. که څه لږې خو هم غلطي مانه شوې ده که نه، زه د هغې تاسو نه بیا معافي غواړم. خو کاکا جي دا وخت زه ډېر سخت مصیبت کې راګیر یم، تاسو زما امداد کولی شئ. مره کاکا جي ما ته صرف د یو لږ روپو ضرورت. ما سره راته یو څه خبره ونه کړې. زه ستا شکل لیدل نه غواړم. تمه نه پیسې غواړې زه خیر ته نه سم کاکا جي ګوښه. عندي تاسو بلته کښې ناست یې. والله چې نن خو یو زبردست پټه خر راغلی وه. او ته پسې وای وای والله چې یو دلته چې پنته شوم. خدای مې دې نه غلطې نن بیا راته په ګټ بټ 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 ګټ ښکار. خانجي خان خو راته ووایه څه چل دی؟ نن مې په شال کې د شړی پیوند ولیدو. دا فلمي ډیلاګ پرېږدې نه، په دې زه نه پوهېږم. ما سره به ایغه نېره خبره کوي. خبره دا ده چې نن مې اکرم خان د سیبا سره ولیدو. چل وشو زیبا دې زمانه که نه او اکرم خان یې نه و کړې. ډېر خبرې خو ته لېونې کړې یم. نه پوهېږم چې څه وکړم. یو غم خو نه دی چې په زړه یې تېر کړم. یو خوا اکرم خان زما د لارې دیوال جوړ شوی دی او بل خوا ملک جعفر ما دپاره عذاب جوړ شوی دی. زه به دا دواړه د ځمکې عمر درته شم. زه تا نه تپوس کور وایم. څه تپوس کور وایې ملک صاحب؟ په دې دیوالونو که د خټې دې بند وشي نو څنګه به ښکاري؟ تقریبا چې ملک صاحب دې پرته ښکاري. که دا خبره ده نو بیا تاسو به له خپل څادر نه خپې باره وکړي. تا څنګه د یوې لو څخه دیوالونو ته په پټ نظر وکتل؟ تا څنګه ته ما عزت ته په پټه ځان وکتل؟ دا تاسو څه وایې ملک صاحب؟ غریب سړی د خلکو په سر بند ده ملک صاحب. نو څه چل شي یار؟ والله خیر راځي کین
فقیر ته یو در بند او سل دره کلاو چې تې د نوکرانه وستې نو تې بېخي اړو د مزغو نه وباسې. ما بالکل د مزغو نه هغه وویست او دا ښار مې د مزغو نه وویست. بس ورته زما یار زړه مې ډېر خفه دی، ما پرېږده یار. بیا خو دې نه پرېږدم ولا چې ستا نن زړه خفه دی. زه به نن ستا زړه خوشحالوم او داسې ځای نه به دې بوزم یاره چې ته به ما یاد ساتې، ولې چې زه ستا خفه نه شم لیدې. راځه کنه یار، ته راځه. Oh, my God.
دا او ذکر تا گوندلو کی خری خرپا او خبرو اورا دا نیک دن پوئی کا کتان تا کتان رائشی او شپیا کی دا تاتی پدی مخ مخو او کتما خبر دیو نمانا دا کرا نو پدی سپیگو سپیگو کی دا دا پاکوانا کالسی سنکتا تو مستا پا آیا سا آیا سا کردو نمانا کی بیدر پسیناری مستا پا Thank you.
په زما مخې ته را نه شې. زه روغ شل تنه زه روغ شه. اکرم خانه بچې، ما تا سره ډېر زیاتې کړې دي، زه تا نه معافي غواړم. دا څه وې ملک؟ نه بچې، نن نه پسته زما نوکر نه، زما زوی، زما بچې. ملک صاحب ¡Gracias!
خوشحاله دا واخله دا بقایا رقم
نه یو تپوس کوم که زما په ځای ستا خپله خور وې نو په تا به څه تېرېده وایه په تا به څه تېرېده ولې ستا خور نوم اورېدو سره نه بشتې بېغیرته آخر زه م د چا خور یم تر څو پورې چې ستا غوندې بېغیرته په دې معاشره کښې ژندې وې نو دا ګندګري نه شي ختمېدې ¡Gracias!
ظالم الدنيا نا تخبل خو انتقام طول اقلم اكرم خانا پتو دا زمك احطوخ نا دير اقرانا تا سمطلب مطلب نا دا چه زيو بدنام ترهم دا قانون پا نظر چه مجرمين دا بانو چه دل ماسر دا خطره نا بار نا دي زخوارن چه بانو دل دراولم کم از کم دا حیا بنو دا آخر پسر بروزی خطو ماسر جو لو دوکا کم یوش بانو دا پتو نا لگی خدا خدا دیگه خدا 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 خدا
ولې په ډېر کم را یا ملک سره ما را ډېر ګران یو زه بتاته څومره ګران نه لایا ته نه ګورې زما کالي دي په بغیر آرام نہ راضی خیر تو نہ صحیح سادے تصویر سے بدلنے لگا سلیور کو افسوس خبر ہے پتی علاقہ کی جرمنا ورستر رکھ جاتی کی راستہ
بکواس پسار دے بکواس بند کا پہیوں میاش دنہ دنہ تاثر جرمانو ختم ہونے کا زبستار چیو تین شاباش شاباش تمام بادام شاباش
جوړې ما ته چېرته ډاکټر نه شي کار بوشی او زموما دا کار به چل کیږي ته دې خبره فکر مکوې تاسو مخکې ما چرې تشناب ویلې کړي اوس ورته ما تما په دو بل د انتقام په اور لکه د تنګ ورسوم دې چې پته ولګي
Thank you.
دیکھ تاسو د یو بل انجام کتو دپاره پخپله درته راورسېدی خلی ښه پېښه ده دو دو سره مې پغړی کړی خو پهخپل شرم نه پوهېږي یاد کاته جنګیریا د کومې خور چې یو رول هم ژوندی وي نو هغې ته څوک په بدو سترګو نه شي کتی او د بانو د بانو خو نه دوه نه ولاړدي لکه دا سپېمار بدې وچري نمرود دپارا خدے ابراہیم علیہ السلام پیدا کرو او فرعون دپارا خدے موسیٰ علیہ السلام پیدا کرو او شیطان دپارا ماں بڑی نوبت خان پیدا کرے دے نوبت خان